उस प्रदेश के दादा से अजीबा कौम दे चटोल औरत जमा दा गोबू न उखरी चिदा चूरी चिदा चूरी सो कोई जमुंग मुला हुई चिदा दी यहूद रिवाज दे सो कोई चिदा पे इस्लाम के रवादी का ना रवाज बंद अक्तल लुक गई परस पूरे दे कौम न फर्ज पे जंद ने वाजिब पे जंद ने जकात पे जंदो ने खैरात पे जंदो ने द खैरात रज पे जंदा हो गया खज नर न फर्ज पे जनी हो न मुस्तहब पे जनी हो न वाजिब पे जनी हो مشورہ کرے سرا مشورہ کرے دادا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتے اور کے لگ طبیعت خشو نو بی بی بیا نو چوری اکڑا اگے ویش کڑا چے خیرات چے اسی او خبر اخپلو کی کو کبھی بیا نو چوری نہ کرے او مشهور ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طبیعت خکېدو په وجه د بیبیانو خیرات اوس د ښځو چوری وکړه د خدای په نامه او د حضور علیه السلام په روح مبارک باندې چې دې ورځو کې هغه لږ ښه شوی نه دی څه چلو یعنې په دې خبرو باندې بحثونه او جګړې مولیان دی او صاحب او احمد او یو هن هن جوړ دی څه چلو نو عزیزانو زما عرض داو اوس پرون یو سړی راغی دما اوس چې څنګه چل کړی دی داسې ویجي مانځه کې ګرمي وه داسې چل مې کړی وو په مانځه کې ویلې ملا رامنډې کړې دا لستوڼي راته راکوس چې خدای م بې خو باسه پروسه په مانځه نه پوهېږي دا ځایونه بنډبنډول خو حرام دي دې سره مونځ کېږي نو مال تاسو وکړه ویلې ما به څه ویلې مال تا ته په کار وو چې دا ملا دې اوچتولې او په دا ځمکه دې ویشته اوچتولې دې او په دا ځمکه دې ویشته چې په جومات کې د غل د ده د سپېږمو نه راویستې وې خو ته م بې غیرته وې ځه ورک شه لږ آداب زده کوي دې خوا وګورئ دا نوم دی نوم دې نوم نه لاندې او دې ګوډې نه پاس دا دومره ځای چې پټ وي د سړي دې سره موس کېږي ټیک ده سینه یې بربنډ وي ملا یې بربنډ وي دا لنګي بربنډ وي دې سره موس کېږي عورت د سړي چې دی هغه د نوم نه لاندې او د ګوډې نه پاس دا دومره ایریا چې ده دا عورت دا ځای چې پټي او په مانځه ودرېدي نو مونځ کي څوک به رامنډه کي صاحب په مانځه کې که څوک سرتور ولاړي په مانځه کې به ټوکی ورته سر ته ګورې یو آداب د سوالات دي یو صحابي وو لنګ عرصه لرې کړه او دومره ځای پټ کړو په مانځه چې ودرېد او مونځه شو ویل دا دې څه وکړه ویل دا مې تاسو غوندې جاهلان پویول چې د نر سړي دا دومره ایریا پټئ نو مونځ ورسره کېږي تاسو غوندې جاهلان مې پویول نو اوس یو د دې وجې نه توپۍ نه په سرول چې بودای مې خرابېږي یا د ښځو غوندې
سنی پریخی دی دام خرابی گی نو در دل خدای کورم بران کی و دا غمونز باند خیال دی را یو دا چی اتفاقی راغی اون توپای نیشتا سرطور سری پس ادری گا پرتوک دی دم رخ کتا دی چی دا گیتای پکی پتی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا چا چا دا گٹھائی بربندی وی پٹی وی نو لا ينظر اللہ الیہم یوم القیامہ اللہ با دا قیامت پا ورز دی سڑی تا دا رحمت پا نظر نگور او دا گٹھائی پٹی خلق مانزے کی آوازو کی چھے بڑے او آئی گٹھائی پٹ پا کارا کئی نا مانزه ده پارا نده آر وقت با ده نر سڑی ده گیتای بربندی تا پوسو شو ده پیغمبر نه چیزی ده کسه چل ده وی ده علامه ده غرور ده ده کافر و لباس بچه ها نو آغی بدا سه لنگ واله چه ورپسه براخ کلی که دو او ده مسلمان لباس بدا سی چه ده گیتای با کاری نظم عزیزانو آداب دا سوالات آداب دا اسلام دا خو ارچا باندیز دا کول پکار دی لیکن ترس پور دا قوم پوینر اس نن گورا نن دا زمونگ دا پاکستان دا جرنیل سے تقریری اور شوشہ دا پریخے دا چی دا جمعی چوٹی با حال کو دا جمعی چوٹی با حال کو ما اے چی دا جمعی چوٹی با حال کو لنے دا تو پاکستان کی دا اتوارنا دمتو بیا دا جمعی ورز ترا وستل دی اس خود دمتوب تلو اتوار روزی تا کنا خز اونر گڑی دو دی اتوار روزی تا نا خدای تی خلاص کریو اس اغا دمتوب بیا دی جمعی روزی ترا او دی جمعی چوٹی دی مسلمان چوٹی لیا پکی چاوی لی دا چوٹی چرت دا دا جمعی با اغا چوٹی که چکم قرآن ویلی دا دا سیاسی لیڈرانی چی دا شوشا خوشی کلی دا جمعی دی چوٹی چی دا جمعی دی چوٹی چی دا جمعی دی چوٹی چی نا دا خاریانو که یہ مثال مشہور دے وی ان اونٹ پی گانڈو ساروان انی اونٹ تے گانڈو ساروان ویڑاندو خان دی او گانڈوان ساروانان دی دجنی دی چیٹی چی دجنی دی چیٹی چی ترا شما پوکا چی دجنی چوٹی کم دیکی دا رش قرآن چی کما چوٹی ویلی دا بغبکے